ګران کتن کو یو ډیره مشهوره ولسی سندره ده چې په افغانستان کې قدیم نوی سندرغاړي ویلی ده چې ورپسې جک کسر لاسونه او لنډ که د ټکی مزید یو حال به دې وران شي. همدغه سندره په پېښور ریډیو کې پخوا شیر محمد نامه وه چې په شیری استاذ باندې یادېدو هغه ډېره په خوند خوند باندې ویلي وه. نن د قدیم او د شیر محمد شیری دغه لوبه موږ ته په ولسی سندرو کې وایي تاج محمد تنها نو راځي چې خوندونه ترې واخلو. درمنو کتن کو چې داسې د موسیقۍ محفل وي او بیا د ولسی موسیقۍ محفل وي
او پاغي کې ټول اسناب ویل شي ټپو ور کې ویل شي لوب ور کې ویل شي چربت ور کې ویل شي او داستان ور کېونه ویل شي بیا د موسیقي دغه محفل ته نیمګړی محفل ویل شي او بیا داسې محفل چې پاغي کې ولسی سندرغاړي رامداد خان موجود وي نو بیا خو داستان چې سمره رامداد خان په خوله انداز کې وي زما خیال دی چې دی وخت زه ګومان کوم چې بل داسې کوم فنکار بنی چې د پشانتي دغه داستان وي نو راځي چې د رامداد نه دغه داستان وورو او په دې کې بیا داستان کې به یوسف مصری هم رامداد خان مونږ او تاسو ته کوي نو راځي چې ټول ته په شریکه خوندونه واخلي
ګران کتونکو عبدالرحمن اور بنیادی طور د افغانستان اوسیدونکو ولې هغه د افغانستان سره سره په پښتونخوا کې یعنی زمونږ په دې سیمه باندې د هغه ځینه هم زیات مشهور او د هغه زیات وخت دلته هم تیر شوی دی. عبدالرحمن اور چې دی هغه به یو خاص قسم ساز غږولو او داسې یو تخته وه په هغې باندې به سوتارونه تړلي وو. دا د هغه خپل ایجاد و خپل ځان له په خپله جوړ کړی او مغله ورتلو د هغه نه پس هغه ساز ما خیال دی نه چې وغږولو بلکې د هغه سره لاړو ختم شو. عبدالرحمن اور په پېښور ریډیو کې ډېرې سندرې ویلې دي او ځینې سندرې دونه زیاتې مشهورې شوې لکه د کیمور یو مانو لزم د بډیالی توتان ګلی وهلی دینه او داسې سحر سبا چې پاسي د بلبلو به پیشور او شبنم په ګلو ووري. داسې ډېرې سندرې دي د عبدالرحمن اور چې نن عام اولس کې مقبولې او مشهورې دي. ولې دا وخت یوه ډېره مشهوره لوبه چې کې د قدم په سر زما واخله سنم خبر زما مونږ ته یو نوی سندرغاړی یو شوقیه فنکار په دې محفل کې وای د ده نامه ده عمران. راځئ چې خوندونه ترې واخلو. خبر زما
ټپه د پښتو موسیقۍ یو لازمی توکې او لازمی جز دی او هر کله چې د موسیقۍ داسې محفل شروع کېږي نو د هغې آغاز د هغې شروع هم د ټپو نه کېږي ټپې پخوا هم ویل شوي دي او ټپې بیا په مندني دور کې هم سندرغاړو ویلي دي ټپې اوس هم دا فنکاران وایي خو دا ده چې وخت سره سازونه هم بدل شو طرزونه هم بدل شوونه هماغه دي هماغه سرونو کې دغه ټپې ویلی شي نو یو زمانه وه چې په تور ککوړو کې به دې فنکارانو دا مجلسونه دا ټپې لوبې او چربېتې بندولې خانزاده او سبزلی خان دا ډېره موده جوړه ګرځېدلې دي او شریک دوی به مجلسونه کول نو د دې د ټپو یو جدا یو ځانګړی انداز او هغه ټپې اوس هم چې کله د هوا په سپو باندې الول خورېږي نو د اوریدونکو په زړه کې لارې جوړوي نن هم په هغه سرونو کې هم په هغه طرز باندې په اولسي سندرو کې مونږ ته ټپې کوي رامداد او ورسره بل ملګری دی شهزاد نو راځئ چې د دې ټپو ته غوږ کېږدو